دی گریٹ ایکسپیکٹیشن کی کم ما بیا ذکر کو نو پدی کدا سے شاعرانو چی پدغ اور رزق کی د پختو د پارا اعلی خاکسار تحریک سره مل کریو بل د آل انڈیا مسلم لیگ کی شاعرانو او وی په پختو کی شاعری کولا لکه ستر امز شینواری دے د امز شینواری د پختو پختونیت نه بسو کین کار کئ صحیح او داغه تعلق خود خدای خدمتگار تاریخ سره نو دغه سے زداویم چې نور سیاسی ډلو سره په دغه وخت کې د پختو شاعرانو ادیبانو په سرکاري نو کرے کیو صاحبزاده ادریس دین کا درکرات ظاهری خبره تاسو وکړه دغه شان د نور کسان چې اغه د خدای خدمتگار سره خلق نو خو دغه د پختو په تحریک کې شاملو نو ځکه اول خدا خبره ده چې خدایي خدمتگار تحریک ادبی تحریک ته دی خدایي خدمتگار لکه څنګه چې د خدایي خدمتگار د نوم نه ښکاره ده دا مخکې سماجي تحریک و چې تحریک اصلاح خلافاګنا په نتیجه کې بیا پیدا شو تحریک اصلاح خلافاګنا هم لکه څنګه چې د اصلاح الافاغنا دی د افغانانو د اصلاح لپاره جوړ شوی یو تحریک و نو هغوی به ډرامې کولې ډرامې لیکلې دي سټیج کړي دي ډېر لټریچر یې پروډیوس کړی دی ډېر ادبیې تخلیق کړی دی خو بنیادی طور هغه یو اصلاحي تحریک و دغسې د هغې نه خدایي خدمتگار تحریک پیدا شو نو خدایي خدمتگار تحریک خالص مخکې سماجي بیا سیاسي تحریک و ها نو ځکه هغه ادبی تاریخ نه نو د ادبی تاریخ په حیث ما په دغه ادبی تاریخونو کې خدای خدمتگار ادبی تاریخ نه دی ذکر کړی خو دغه خدای خدمتگار ادبی تاریخ سره چې کوم شاعران ادیبان ملګری دي دا هغه ټولو ذکر زما په مقاله کې شته دی او په هغه باندې کام شته دی خو هغه په دغه چپټر کې ستر توقعات چپټر کې دي ها اوس دا یو وضاحت دلته کې ډېر زیات ضروری دی چې دا خو د پښتو د پښتو د ودې تحریکونو زه ذکر کوم نو په شلمه صده کې چې اوس د پښتو د ودې د تحریک خبره مونږ کوو نو خدای خدمتگار تحریک سره تړلي شاعران ادیبان به زه راواخلم خو امزه شینواری به زه کم ځای کې ضایع وم یا دغسې راحت ظاهری واخله یا دغسې د کمالی مسلم لیگ سره تړلي آل انډیا مسلمی سره تړلي کسان چې شاعران ادیبان ابا زه چرته کې ضایع وم ما په دغه یو چپټر کې د شلمې صدۍ نشاط ثانیه په دور کې چې ما خبره کړې ده نو د پښتو پښتونیت تحریک چې چا په مخه بوتلی دی نو که چا د خدای خدمتگار ادبي تحریک سره تعلق دی او که چا د آل انډیا مسلم لیگ سره تعلق دی که چا د خاکسار تحریک سره تعلق دی که چا د بل سیاسي ګروپ سره تعلق دی خو یو خاص د پښتو دپاره چې چا کار کړی نو هغه په شریکه په یو تاریخ کې ما شامل کړي دي. او دا خو په دغه دوران کې که زه غلطې کړم نه نو سو پنځه شپږ سوه کاله فرق دی کوم حالات د ژوند چې د روحانیانو په دور کې وو د جبر او د ظلم د استبداد د مغول په دور کې نو هماغه د جبر او د ظلم د غلامۍ حالات په شلمه صدۍ کې خدایي خدمتگار ته هم مخې ته وو خو هغه تحریک په هغه وخت کې چې وو نو هغه خالص یو د مذهبي تاریخ په رنګ کې شروع شوی او هغه مذهبي تاریخ چې وو د هغوی یو خاص روشنیا فرقې یو خاص تصوف نظریه ده یو خاص فلسفه ده نو هغه فلسفه چې په هغې کې د بنیادم باطنی اصلاح ده د پښتنو او بیا باطنی صفائی ده او بیا هغوی یو وروستو دا بیا سیاسي شو دا تاریخ ځکه چې دغه تاریخ بیا وروستو د وخت د اکبر بادشاه سره تر اخره پورې تر جهانګیر پورې غالبا نه پوهېږم چې شاهجهان که جهانګیر په دور کې دا بیا خپل انجام ته ورسېدو دا تاریخ نو دوی بیا یو زبردست کوشش سټرګل کړی دی چې دا دغه ظلم یا دغه جبر یا د استبداد د غلامۍ نه پښتانه آزاد کړي خو دې ته څنګه چې کوم دوی ادب تخلیق کړی دی نو په ادب کې د دغه سیاست هیڅ اثر او رته په مخ نه راځي ادب خالص یو باطنی داخلي صوفیانه ادب دی پای کې د سیاست اس پرتو نه ښکاري دې سره چې مونږ خدای خدمتگار تاریخ دا کوو نو هماغه د غلامۍ حالات دي د انګرېز غلامي ده د فرعون غلامي ده او دلته کې باچا خان راپاسي یو خدای خدمتگار جوړوي د غلامۍ په خلاف باندې راپاسی خو په یو بل نوم
د اولسی اصلاح په نوم غالبا چې دغه مرام هم وا د پښتنو کې چې کمې خرابې دي او کم سوشل ایولز دي یا نورې معاشرتي برایانې دي د هغې د ختمولو دپاره هغه راپاسېدلی خو چې کله هغه بیا لاره نه مونده نو هغه وخت کې زه به دا خبره وکړم چې هغه مجبور شو چې هغه د آل انډیا کانګرس کې شامل شي نو چې کله کانګرس لاړو دا سیاسي شو نو چې سیاسي شو نو دوی بیا دغه د انګریز نه د ازادۍ دغه تحریک چې کم دی نو دا دوی بیا شروع کړی دی هغه پلیټ فارم نه خو په دغه دوران کې د اصلاح سره سره د انګریز نه د ازادۍ یو ادبي تحریک هم شروع شوی چې زه وایم چې لوی کمال پکې فضل محمود محفي خبره مونږ کوو چې نظم ته یو نوی فارم ورکړی نو شاعر به بارے کے خود ارچا خپل خپل خیال زنه خلق شاعری د ژوند د پارا قائل وی ادب د ژوند د پارا او زنه خلق ادب د ادب په خاطر شاعری یا فن د فن په خاطر نو زه خو چې رښتیا خبره ده چې شک نشته چې د ژوند د خوږو ترخو نه هیڅ یو کس ځان نشي ژغورلی بهرني حالات چې کم دي هغه نکه سړی انسپریشن اخلي نو هغې نه خو هغه ځان نشي ساتلی خامخا به هغه اثرات راځي که به هر چرته ظلم کیږي هر چرته جبر دی که بې انصافي ده که څه بل کانفلیکټ دی کشمکش دی نو دې نه خو به ته تاثر اخلي نو دا تاثر خامخا په شاعرۍ کې لاره کوي خو په ذاتي طور زه دا وایم چې آرټ فن او شاعري د دې افاقي قدر یعنی یونیورسل ویلیو چې ده هغه هنګامي موضوع نه ده دا ایمرجنسی نه ده ټیک ده چې هنګامي موضوعاتو باندې هم تبازمایي پکار ده ځکه چې شاعر په یو لحاظ یو مورخ هم وي چې هغه د خپل دور حالات په شعر کې بیان کړي نو وروستو د ټولو نه ښه تاریخي حواله دغه ثابتېږي خو زه دا وایم چې د فن افاقي قدر نه دی ځکه چې هنګامي حالات خو بیا چې لاړ شي هغه حالات نو وروستو خو بیا حالات پاتې نه شي نو فن کې افاقي قدر طرف ته رجوع کول پکار دي چې هغه فوریوري ټول عمر وي ځکه چې ته په یو هنګامي موضوع باندې وقتی موضوع باندې ډېر جذباتي او ډېر ښکلی شی هم ولیکې خود راتلون کی دور نسل خلق د پاره پای کی هغه خون پدی نه چې حالات هغه وخت نه دي او او تر سو پرې چې د انساني نفسيات او تعلق نو دا هو په هر دور کې یو نفسياتي د مینې د جذبې خبره ده د جمالیاتی احساس خبره ده جمالیاتی مشاهده خبره سپرلې نه نو سپرلې ده سپرلې بزر کاله پس سپرلې ها خو دغه سه د ګلاب رنگ ننم خکولې ده بزر کاله پس کوم خکولې دغه سه د بلبل आवाज ننم خکولې ده او زمانو پس ته به هم خکولې